اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم سرزمین خان بدرگوال نیخ پنی غطا سره مخاطب یم په پاکستان کې ډېرې شوګانې دي چې هغه عوامو ته د هغې نه مشکلات دي خو یو ایشو زه ستاسو سره شیر کوم څومره چې مزدور طبقه ده نو د هغوی د کورونو چوله مړه ده مزدوریانې کمې میلاویږي کرونا له وجې ډېره موده چې کوم دی بېروزګار او هغه بوج چې کوم دی اوس هم د مزدورانو په اوږو پروت دی کوم قرضونه چې د دوکاندارانو خپلو خپلوانو ګاونډیانو هغه تر اوسه پورې هغوی نه دي ترسره کړي د مزدورانو اجرت کم دی کومه دیاړي چې دي ته میلاویږي په دې د دې ګزاره نه کېږي دې مهنګایۍ دور کې چې هر سیز ډېر زیات ګران شوی دی لکه لنډه به دا والو چې څومره ډالر خیږي نو دومره دې د مزدور مزدوري هم خیږي د ډالر د خطو سه په پاکستان کې ګراني سیوا کېږي د هغې سره سره دی په دغه لیول دې د مزدورو هم خیال وساتلی شي زه ډېر په افسوس سره وایم چې پاکستان کې څومره د مزدورانو دپاره تنظیمونه دي او که بین الاقوامي تنظیم دی ایلو انټرنیشنل لیبر ارګنایزیشن تر دې دمه دی خاص کر په پښتونخوا کې د مزدورانو دپاره هیڅ څه کردار نه دی ادا کړی د مزدور بچی تعلیم صحت او نورې خوشحالۍ غواړي او دا هم د خدای انسان دی او په دې دنیا کې او په پاکستان کې پیدا دی د دم څه حقوق دي باقاعده موږ غواړو چې د لیبر دپاره د پی ګنټه 200 روپۍ حکومت نه مطالبه کوو چې پوری دی دا مقرر کړی شي د دې سره سم د مزدور ته ځان له په خپلو خپلو علاقو کې لیبر کالونۍ او د دې سره سم تعلیمي نظام ورکړی شي چې کوم د لیبر سکولونه دي د صحت په باره کې د دې ته سپیشل کارډ یې ورکړی شي او دغه رنګ چې څومره د ژوند ضروریات دي په هغې کې د دې ته سپیشل سهولیات مهیا کړی شي زه ګورنمنټ نه دا مطالبه کوم چې مزدور عجز چې کوم دی د ده په خون په سینه باندې پاکستان روان دی چې کوم مزدور نه وي نو یو کار به هم نه وي نو زه دا عرض کوم چې د نورو خلکو په نسبت باندې د دې خلکو ته خصوصي توجه ورکړی شي د دې په حال دې رحم وکړی شي د دې په بچو دې رحم وکړی شي مزدور تر اوسه پورې د کرایا په کور کې اوسیږي خپل کور هم نه لري په پاکستان کې 35% خلک چې کوم دی د لوور لیول باندې زندگی تیروي چې دا مزدوران دي په دې کې کلاس فور پورې سرکاري خلک هم راځي نو ډېر د افسوس سره زه وایم چې کم خلک د پاکستان دپاره خپلې خولې توی کوي محنت کوي زور کوي کار کوي هغوی ته خپله معاوضه صحیح نه میلاویږي اته ګنټې ډیوټۍ باندې به باقی د پی ګنټه 200 روپۍ موږ ګورنمنټ نه چې کوم موجوده حکومت ته د دې نه مطالبه کوو چې د مزدور دپاره دې مقرر کړی شي په دې کې د باقاعده په صوبایي سیملې کې په دې باندې قرارداد پیش کړی شي په دې باندې د باقاعده تیاری دې وکړی شي او د دې دپاره دې جامع منصوبه بندي جوړه کړی شي سرزمین خان بدرګوال د غریب ولس دپاره بار وخت په میدان ولاړی خصوصي د مزدورانو دپاره او زما کوشش زما محنت په ترغې پورې جاري تر څو پورې چې ما مزدورانو دپاره خپل حقوق نه اخیست د مزدور د حقوقو دپاره به زه د اخري حده پورې ځم او د هغې پورې به ځم چې سپریم کورټه پورې وه د ظالمانو سره د مظلوم دپاره کیسونه کوم حکومت د مزدور د حقوقو دپاره اهم کردار ادا کوي دا ډېر مظلومه طبقه ده په دې باندې دا ملک چلیږي شکریه ډېره مننه